وليخشى الذين فكار دي چه او يريغي اغا خلق لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا كتر دوی پريك دي دزان نورستو ذرية ضعافا كمزور بچي خافوا عليهم نو دي يريغي پد اخفل كمزور نبالغو بچو نو فليتقوا الله دي دي دا اللان او يريغي وليقولوا قولا سديدا دي دي كي درست خبرا إن الذين يأكلون أموال اليتامى بيشك أغا خلق جي خري مالون دا يتيمانو ظلما پناح قباني إنما يأكلون في بطونهم نارا بيشك دوي خري پا دي گيدو كي أچي پا دي گيدو خبلو كي نارا اور گيدو كي اور ورواچو وسيصلون سعيرا او زرد چه دوی با لمبو والا اور تا داخل شی یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین یوصیکم اللہ اللہ در تاکیدی حکم کی وصيت تاكيدي حكم توي نو دا مالي چه وصيت كي نو دا جمدير بيا دا غير دير خيال ساتي ودام دا بابا وصيتو منيه نو دا غصي بلکه دا دين دير زياد تاكيد والا حكم تا تا الله كي ستاسو دا بچو پا حق كي مخي للرجال نصيبا مما ترك الوالدان ده ميراث ده حق دارانو اجمالي ذكرو او پديرو كوكي ده ميراث ده حق دارانو تفصيل سرا ذكر او حالات كيگي بيانيگي نو دي رمالي آيات كي دا اولاد او دا مور پلار دا حصو ذکر اللہ پاک کی چه بچی پاتی شی نا دا دے مور پلار مال دا با پسنگ تقسیمی گی او که مور پلار پاتی شی دا بچو مال با مور پلار تسنگ ورکونی شی خود دے میراث دا تقسیم نا مخ کے نور خبری ضروری دی اگر دا چه کل دا ملی اوشو نو اول حق دا دی چه دا دی ملی گور کفن دی اکری شی نو نبا پکی اصراف کی گی دا حد نا زیات والے او نبا پکی دا حد نا کمی کی گی گور کفن قبر عام طور بان خلق اسے کنی او کہ یو علاقہ داسی چه قبر پا پیسو دے نو دا ملی دا مال نبا دا قبر کنولو والا لأجرت ورکلی شی ورپسی ملی دا پار کفن دے نو دا کفن با داسی اخلی چه نو دیر قیمتی وی تانو سر اجرت جماعت کے 500 روپے گز او اختر کے اوتا خادے مادے کے 100 روپے گز نو چھ دا بند مرشو نو دل با 100 روپے گز کفن نور کے او دل با 100 روپے گز کفن نور کے بلکہ درمیانہ دا 500 روپے والا دے اگا بیکار کفن من نور کے دا سی لباس چه دیه دا یاران و دوستان و مخکم نشی استعمالو لی نو ندیر کم قیمت ندیر زیاد قیمت درمیان قیمت او دا سلی دا پار جامع دری دی
په دې کټ باندې اول دوه څادره واچولې شي، یو ته لفافه وي او بل ته ازار وي، دوه غټ څادرونه چې دا مړی پکې نغښتې شي. او یو کمیس دی، دا کمیس هم د لیجندو په شانتې نه وي، بس دا اوږې نه واخله تر د کونډې د پټېدو پورې دومره اوږده برغه کپړه وي او منځ کې پکې دومره شروع کړي چې د مړي سر پکې ورننوځي غاړه ولوکي. بس دا درې کپړې شولې، اوس د دې درو په ځای که څوک پنځه شپږ کپړې کوي نو دا زیاتې دی، او که د درو نه کمی نو دا کمې دی، نو نه به کمی وي نه به زیاتې وي، بلکې دقه درې جامې وي. زنانه لپاره پنځه کپړې دي، دو څادرې دي، یو لفافه او یو ازار، او یو پکې کمیس شو لکه رسړو مره دا درې جامې شولې، یو پکې زیاتي لوپټه شوله او یو پکې سینه بند شو، نو پنځه جامې دا د زنانه لپاره شوې. لنګ پکې نشته، زنانه پکې اوس لنګ هم ورته وي، دا شپږمه شي، دا زیاتېله دا به نه کوي. نو د دې پنځو جامو نه بیا زیاتی نه او بیا ضرورت د دې پنځو نه بیا کمی نه. نو د مړي اول ګور کفن بغیر د کمی او بغیر د زیاتی نه، دې نه پس دویم حق په دې مړي په جن کې څه قرضې پورې وي، نو د ګور کفن نه رستو د مړي د ټول مال نه به قرضې خلاصې کړې شي. نو که قرضه دومره چې ټول مال یې راخ کړه، نو ټول مال په قرضه کې ورکا، وارثانو ته به هېڅ هم نه پاتې کېږي. او که نه قرض پر نو یا قرض لږو ادا کړې شو بیا مال پاتې شو، نو درېم حق که دې مړي په جن کې وصیت کړی وي، نو وصیت به د باقی مانده مال کې په درېمه حصه کې ورکول شي. مثال په طور باندې د مړي په ګور کفن یو زر روپۍ ولګېدلې او یو درې زره قرض وپې، نو څلور زره شوې او شپږ زره نورې پاتې شوې، دې مړي سره ټولې لس زره روپۍ وې. نو دا شپږ زره چې پاتې شوې اوس دې که دې مړي وصیت کړي، نو دې شپږو زرو کې درېمه حصه دوه زره دي، نو دا به په وصیت کې ورکړي شي او څلور زره پاتې شي، دا د مړي د وارثانو حصه شوله. نو درېمه حصه وصیت کې به ورکړي شي او سلورم حق داری چې دا پاتې مال به اوس په وارثانو تقسیم کړي شي. وصیت که چا د وارث د پاره کړي وي، نو دا وصیت نامنظور دی، د وارث د پاره وصیت نامنظور دی. که ستا مې لیکلي که شل ګوانې پې مقرر کړي، دا وصیت نامنظور دی. او که د وارث نه غیر پردي بندلې کړي وي، وارث نه دی، رشته دار دی یا نه دی، خو وارث نه دی او وصیت یې ولا وکړه، نو دا به درې میسې پورې سی کېږي. د درې میسې نه که زیاتې کړي، نو د وارثانو د اجازت نه بغیر په دې به عمل نه کېږي. که وارثان وی چې اجازت دې بابا وصیت کړی دی، ورے کې نو ورے کې. نو اول حصہ د مړي د بچو الله پاک بیانوي، یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین. الک دپاره الله دو حصې مقرر کړي او جینۍ دپاره یو حصہ. نو بعضې بنده وی جینۍ کمزورې ده او الک تکړه دی،
جنه گټه وټه نشي کولې الک خو کاروبار ته تکړه لري کار کولی شي نو دا څنګه تقسیم خورې وکړه په کار دی چې جنې له دوی سې ورکړې وې کمزورې ده روزګار نشي کولې او الک خو تکړه دی حتی کټا دی او ښه محنت کولی شي دله به نیمه ورکړې و جنې له به دوی سې ورکړې فکر که خدای انصاف کړی دی او خدای ډېر ښه پوهېږي او زه ورته نه پوهېږو د دې جینې رزق په چا دی چې واده نه ده روزي یې د پلار په کور ده پلار به یې ګټي او دې لور له به یې ورکوي دا به یې خوري او چې کله پېغله شوه واده شوله نو د دې په خپل سر خرچه نشته په خاوند یې بوج دی د دې خرچه به خاون برداشت کوي نو په دې جینې نه د پلار په کور کې څه خرچه تاوان شته او نه پې د خاون په کور کې څه خرچه او تاوان شته دواړو ځایونو کې د دې ذمهواري یا په پلار ده یا په خاون ده او دا زلمي د ده خپله ذمهواري د ده په سر ده او دې به واده وکړي نو دته کومه جینې په نکاح شوه دی به د خپل مال نه دغې خپلې ناوې له مهر ورکوي نو د ده په ذمه خدای خرچ راوستلی دی به دغې خپلې ناوې له مهر ورکوي نو ده له خدای ډبل حصه ځکه ورکړله چې دی به پردی جینې له مهر کیسه ورکوي نو که د ده لګي نو خلاصه بشي دی او دې جینې له خدای نیمه حصه ځکه ورکړله چې دا واده شو د خاوند نه به مهر واخلي نو یو روپۍ وله پلار ورکړله او یو روپۍ وله د خاوند د طرف نه مهر کې ورکړې د دې دوه روپۍ جوړې شوې او هلک له چې دوه روپۍ ورکړې شي هغه ته خو یو پاتې شو او یو خو ترې ناوې واخېسته نو د جینې خرچه نشته یو خوا به وله پلار روپۍ ورکړي بل خوا به د خاوند نه مهر والي هغې ته جمع زیاته پاتې شوله او الک ته خرچه ده نو د پلار په مال کې وله ډبل حصه ورکړی شوله نو مساوي کړي دي الله پاک الله زیاتې نه دی کړې د جاهلیت په زمانه کې جنکو له چا برخه نه ورکوله نو چې برخه نه میلاوېدله قرآن والا برخه ورکړلا او په داسې انداز کې الله دا برخه مقرر کړله چې د جنکو حصه د اصل کړلا او پاغې ورقیاس کړل الک حصه داسې خدای پاک نه وایي چې لیل انسیین مثل حظ الذکر دو جنکو له د یو الک عمره حصه ده داسې خدای نه دی ویلی للذكر مثل حظ الانثيين وذي الك لدى دو جنكوم رئيسا وركي يعني ذي جنكو اسا اصل لا وذي الك لدى دو جنكوم رئيسا وركي وذي الك حسيبا دا جنة پا نسبت باندي دبل شي جنة لبئيسا وركيگي يوسيكم الله حکم کئی اللہ پاکتا ستا فی اولادکم پا حق دا بچوستا سکی للذکر مثل حظ الانثیین مذکر دا پارا الک دا پارا پا مثل دا حسی دا دو جنکو دی یو الک لا پا مثل دا حسی د دوو جنکو د سعودي عربو ریاض خار دا غزینه یو عربي رساله راځي هفتوار پاغه که یو خبر علی کلی دا پا امریکا که یو اسپتال لی چه پا آغی اسپتال که دا ماشومانو پیدا که دو علاج دی
یو روزو پا دغه اسپتال کی دو ماشومان پیدا شو د یوی زنانا الک اوشو او د دویم زنانا جینه اوشولا او د شپی دا ماشومان پیدا شو کم وقت کی چه دا دی دو ماشومان ولادت اوشو نو دا اسپتال پا عمله کی یو نگران داکتر داسی وا چه آغی با دا ماشوم دا لاس پتے توکلو دا مور نمبه پی ولی اولی که دا دی نتیجه با داوا چه ماشومان با بدلی دلنا یوی زنانه تا با دا بلی زنانه ماشوم نمیلاوی دا هر زنانه تا با خپل بچه ملاوی دا پا دغش پا دغا نگران داکتر نوا نتیجه دا شولا چه دا دو ماشومان یو الک و یو جنه دا بدل شو او داکترانو سرا دا شناخت حس ذریعه نوا چه دا الک دا کمی دی او دا جنه دا کمی دی او حال دا چه دا یوی خزی زوی دی دا بلی لور پا اسپتال که داکترانو که دا مصر یو مسلمان داکترو مو او داغا پا خپل سٹاف که دا یو امریکانی غد داکتر سرا سا دیپ اشنائی ایوا خاص گہرا دوستی ایوا چه ټول پریشان شو او دا دی مسئلے حل نراواتو نو دا مسلمان مصری امریکانی اشنا لوره او توی چه داکتر سب بیگار دا قصی حال شوی ده او مسئله پی خشولا سرائی سو تجویز را کا مسئله حل کو اگه امریکانی داکتر و توی وی تاسو مسلمانان وی چه زمان پا قرآن که هر سشتا تبیان لکل شئی دا اره مسئله حل پا که ده تراش اوز پخپل قرآن دا مسئله حل کا چه الک دا کمی ده او جینه دا کمی ده مصری مسلمان داکتر حیران شو وی یک نشد دو شد ما دا یوی مسئله حل غستو اغیر آل حل نکرا پیغور ایراک چه پا قرآن مسئله حل کا دا بسکو داکتر پریشان شو خو عالمان دی خودی لری ده ده مصر جامع ازهر سرا رابطه اکللا چه ده ده مسلمانانو یو دینی مدرسه دا یو دار العلوم دی ده اغذی عالم ور تویل وی قرآن شریف کی یو آیات تی یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین وی دے آیات کے سوچ فکر اوکا مسئلہ بلے حل شی ودتا چدا آیات وقت رو رسیلو امریکنی ڈاکٹر تیوی وی اشنا ما تا دخپل اسمانی کتابی و اشارہ میں لو شلا او اس تا تماشا کوا زم مسئلہ حل کوم بیادتوارو زنانو پی وارشتل لباتری تے ٹس لو لگل ریزلٹ راغی دا یوی زنانا پی کم لی ویتامنات پک کم لی دا بلی زنانا پی دا غی رومبنینا دو چند لی ویتامنات پک دو چند لی مصری مسلمان داکتر فیصلہ اوری امریکنی داکتر تا وی رما خودے دا مور پلار پا مال کے دا بچو دا پارا دا حصو تقسیم چے کئی الک لدوی سے اور کئی جنے لیو دقشان دمور پا پیو کی جنے لے یو حصہ پیدا کرے گا الک لدوا دا کم زنانت پی یک چند ویٹامنات یک چند نور دا اغیرہ او دا کم چے ویٹامنات دو چند او پی دو چند دی الک دا اغیرہ وی امریکنی ڈاکٹر چے دا تقسیم
او دا طریقه دا قرآن نزدکر لپوی شو وی فورا مسلمان شو او اوس اغا دا قرآن پا ستڈی کی لگیا لی ستڈی کی قرآن تی دے قرآن کی خوہر شیشتا تی بیان اللی کل شی دا خبرہ تعمیر حیات لکنو انڈیا نے اور رسال راضی اغیلی کلی را او 2002 پا اگست میاش کی دا لکلی را او بیا مہنما نصرت العلوم گجراوالے والا اغیم لکلی را نقلی را ہفت روزا ادعوا رسالی نکلی دی در یاس خار ادعوا نا پدے قرآن کی خدای پاک دیر علمنا اخی دی ومن کمزوری خدای دن پی پوئی کی گرانو محترم و اوریدن کو دا کیسٹ پتا ستا پیخور خار کی بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کے ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 سلورما سپارا یولسن نمبر آیات يوصيكم الله في أولادكم دي آيات مبارك كي دا بچو دا ميراث حصا دا مور پلار دا ميراث حصا الله پاک ذكر کرے رہا دا اولاد او دا مور پلار ترمنزا رشتہ دیر زیادا قریب دا پا ہر حال کی بچو تا با میراث رسی مور پلار تا با ہم پا ہر حال کی میراث رسی نو دا دو رشتی دا مور پلار او دا بال بچ دا دو رشتی قریب ترین او بلا واسطہ رشتی دی نور رشتی دا پا واسطی دی رور که دی خپل لی نو دا مور پلار پا رشتہ دی خپل لی حضوی استان براہ راس پیدا دی نو دا بلا واسطه ده او رور ده ده مور پلار پا واسطه ده تره ده ده نیکه پا واسطه خپل لی ماما ده ده مور پا واسطه خپل لی نو نور رشته دا پا واسطه ده او ده مور پلار او ده بال بچ ترمند ده رشته بلا واسطه ده ده وجنا دا بلا واسطه رشته اللہ پاک بیان کے مخکے کرے یوصیکم اللہ فی اولادکم اللہ حکم کی تاسو تا پا حق دا بچوس تاسو کی لذکری مثل حظ الانثیین دا یوم ذکر دا پار پا مثل دا حسی دا دو جنکو نو دے آیات کے الکان او جنکے دوارا دا میراث مستحق اخولی شو او دا هر یو حصا مقرر کلی شو لا نو که دا مردا پا اولاد کی زامن او لون دوارا دی نو دوارا تبا حصا ملاوی گی اوز دی دوارا تا چکم حصا ملاوی گی نو الک تبا دا جنے پا نسبت باندے دو چند حصا ورکولی شی مثال پا طور باندے یو بندہ وفات شو یو زوی او دو لوریانے تینا پاتے شوی نو مال با سنور زائے شی
نیوی جنیل سلورم یوا بل جنیل سلورم یوا او دوزل سلورم دا با الک لور کری دی یو الک لبا دا دو جنکو برابر حصہ ور کری شی مال سلور زائے شو نو سلورم ایسا یوی جنیتا سلورم ایسا بلی جنیتا دا دی دوارو جنکو برابر دو سلورم دا با الک تور کری یعنی نم مال دا یو زوی شو او نم مال دا دو لوریانو شو للذكر مثل حظ الأنثيين. قرآن پاک کے دا اجنکو دا حصو دمرا احتمام شوئے لے جی دا الک حصا اب بیانیگی نو دا جنکو حصے پاک اصل برقرار کرلا دا جنکو حصا اصل قرار کلی شلا او دا غیب اعتبار بانے الک لیسو خول شلا للذکری مثل حظ الانسین دا سے انہوے کہ للانسین مثل حظ الذکر دو جنکول دا یوالکم ریسی لی دا سے انہوے نو الکان اصل نکر جنے اصل کر پیسا کی تعبیر پا دے طریقہ ذکر اکڑے شو جے خوین دو لبا اکثر خلق و حصہ نور کولا اسم انگریزانو دا سے رواج پا پا مسلمانانو کی جوڑ کرو جے دا جنے دا حصے نے خلق کٹار کرل امور کرے والا او دے تبا انگریزانو رواج ہوئی لور خور لیسا مور کوئے دا دا انگریزان و رواج دے دا اسلام نا خلاف دے نو دیر خلق اسم لور لا خور لا پا میراس کیسا نور کی بعض خلق خوین نتووی چی کہ ایسا واخ لنو اخلی نو واخلا خو گوری دل تا دا پیزار استو حق دی بیا پاتی نشو رازی بنا کلی ولس بندر سر پاتی ملی بلی پاتی وی ملی دی پخپل سنبالو اخپل بسنبالوم نو دا سی ستق خبری چی خورتا اکلیش ناغ غریب ہوئی چی ایسا ناخلا من ولی ناخلی خو دمر اوی ری دمر دباو پیوا چی چی اغا غریبا مجبوری نوی ناخلا او بیا لنا خواله ماف که دلم پا کشی ما بخلی دا نیوی بخلی او دا زور دا مخی او بخی خوینده پا دی پویگی چه بخم نانو کلیو لسم را سرن نکیو نورم را تا نقصان رسیگی نو دا مجبوره نا ای سوا نخدی دا حصہ دا دیرون پا زمبان پاتشو پا دنیا کے ہم او پا آخرت کے ہم او چاچی سور نکلا ناغر قیامت پرد بان مجرم دی گنانگار دی نابالغو تا حصہ نور کوئی دا ڈبل جرم دی یو وارس تا حصہ نور کوئی بل دا نابالغ یتیم دا یتیم حصا اغشتل دین رستو دا جنکو دا حصو نور بیان اللہ کی کہ یو بندہ وفات شو او دا غزوی نو صرف لوریانے پاتے وی نکل لوریانے یووی نو نم مالی کی گی دا ملی پا مال کی نم مال دا لور او پاتی نم دا نور وارسانو او که دا ملی دا لوریانی دروی نو بیا طول مال چه دری زائشی
نو دو حصے پکے دا لوریانو او یو درما دا نور وارثانو. فإن كنا نساء كچر دا اولاد جنكيوي فوق اثنتين دا دون زياتوي فلهن ثلثا ما ترك نو دي لوريان دا پارا ثلثا ما ترك دوا درم حشيري دا اغي مال چه دي ملي پريخيوي طول مال دريز ايشي نو دو بتتين دا دا دو لوريانو یا دا زياتو لوريانو او ایک بتتين دا دا نورو وارسانو شو. دا یوی لور او دا یوزوی حصا اللہ پاک ذکر کرے دا نو للذکر مثل حظ الانثیین دا یوی لور دا یوزوی سرا درمی سمال کی گی یوزوی او یو لور دی نو مال بدریزا ایشی نو درم حصا دا لور او دو درم حصا دا زوی نو دے دانا معلومی گی چی دا یو لور دا بلی لور سرا هم درم حصا کی گی دا یو لورم درم حصا او دا بلی لورم درم حصا او دا بلی لورم درم حصا کزوی نی او دو لوریانی وی نو دا دوارو درما درما ایسا سولوسان دو بٹا تین دا دو جی نکوشو دو تہائی دو بٹا تین دا الک ایسا دا جنینا زیاترا نو چه دا الک سرا دا یوی جنی درما ایسا کی گی نو دا دومی جنیه سر را حصہ کمی گی نا بلکہ یوی لم دریما دومی لم دریما نو دا دو جنکو حکم ادم مخ کنا معلوم شوی ری اوز دینا پس که دریما جنیه موی دا ملی دریما نورم وی سلورم نورم وی نو بیا ذہن تا دا خبر را دی چی دا یوی دریما دا بلن دریما نو که دریما ای دا غیم دریما نو طول مال دا دریو لوریانو شو بلچا تا خو سپاتو نشو نو دا دریمی جنه دا حصی ذکر قرآن کے حدیث کے نو نو اللہ پاک دا اغی دریمی مسئلہ پا دے دے کراو اسطلا چه فا ان کن نثاعا فوق اسنتینی که دا دو نزیات وی هر سم روی نو امدق حکمی ری که دو دریمی اسے با پشریک دی جنہ کول ورکی دو بٹا تین که دو جنہ کہی ری او کشل جنہ کہی ری دو بٹا تین بے کی دو بٹا تین نبا زیاتی گی نا دو سلسل نبا زیاتی گی نا فَإِن كُنَّ نِسَاءً كَچِرِ دَا أَوْلَاد مُعَنِّسِ زَنَانَي فَوْقَ اثْنَتَيْنِ دَا دُوْنَ زِيَاتِي دَا دُوْ حُکم مخ کی معلوم شو او دَا دُوْنَ دَا زِيَاتُ حُکم دے دے کر آئی فَإِن كُنَّا نِسَاءً كَچَرِوِدَا بَچِي نِسَاءً زَنَانَا فَوْقَ اثْنَتَيْنِ دَدُونَ زِيَاتُ فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكْ دِ لُرِيَانَ دَ پَارَ دُوَا دْرِمِهِ سِيدِ مَا دَ أَغِ مَالَّا تَرَكَ چِدِي مَلِي پْرِيخِ فرمائی خرجنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من پیغمبر علیہ السلام سر اوتلو
حتى جئنا تردیش من قرالو امرأة من الانصار في الاسواف دا انصار يو زنانوا او اسواف نمزيكي باغي ورلو فجاءت المرأة بابنتين لها نو دا زنانخ پلت ولوريان راوستي فقالت يا رسول الله هاتان بنتا ثابت بن قيس قتل معك يوم احد دا دوجینکه دا ثابت ابن قیس لوریانی دی او دی تاسر دا احد پا جنگ کی شهید شوی دی وقد استفاء عمهما مالهما وميراثهما كله او دا دوی ترو دا دوی طول میراث او مال واغشتو ولم يدع مالا الا اخذه هس مال پرین خود طول اغا واغش فما ترى يا رسول الله نستاس سخي علي إذا الله رسول صلى الله عليه وسلم فوالله لا تنكحان أبدا إلا ولهما مال نقسم لي داد وجن كيخو بطنكاسو كوا نخلي چرهم مگر كمال وسري فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضي الله في ذلك پیغمبر علیہ السلام او فرمائل دیکھ با اللہ فیصلو کی وقالا نزلت سورة النساء وی فرمائل چی سورة النساء نازل شو یوصیکم اللہ فی اولادکم الآیہ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادعو لی المرأة وصاحبها اغزنانا او داغیغ صاحب مال روغوارے فقال لعمهما لدي ما شمانو جنكو اغطرته وفرمائل اعتهما الثلثين دي دور روتا دي ثلثان وركا دو بتتين دو ثلثا وركا وآت امهما الثمنا او دي مورتا اتميسا وركا وما بقيا فلكا ما بقيا چه سپاتشو اغسطاشو رطول مال سليرش اسه جوڑكا نو دا مڑی دے دو لوریانو تا شپارش اسے ورک اتا دا یلے اتا دا بلے او اتا ما حصا پسلیرش تو کدرے دا دے مڑی خزل ورکا نو شپارس او درے نولس پسلیرش تو کپنز پاتشو دا مڑی رورتوئی فہوا ما بقیا فلکا ما بقیا ستاش نو دے دے کے دا دو جنکو حکم معلوم شو پلے حدیث مبارک کی او دا دو نزیاتی فوقسن تیل فلہن ثلثا ما ترک چی دا دو نزیاتی اندق ثلثان دا غیب کی دا حدیث شریف ابو داود شریف کے راغل لے نو ابو داود صاحب فرمائی قال ابو داود واخطأ بشر فيه انما هي ابنتا سعد ويراوي بشر پدے دے کے خطا شویرے چنمے دا ثابت ابن قیس اغشتے رے داوی ثابت ابن قیس نرے زکا چی ثابت ابن قیس یمامی پا جنگ کی شہید شویرے او دا دا احد واقعات دا دا سعد واقعات دا سعد لول لوریانی او خزا او رنو نو دے حدیث مبارک نما سلام علوم شا چی پیغمبر علیہ السلام دو لوریانو تا دو بٹا تین دو تہائی دو سل سور کری دی اور دا دو سل سل دا دو جنکون دا زیادہ حکم فوقسنتین پا آیات کے صراحتن را گئی او کدا ملی لر یا ووا او زوی نو و ان کانت واحدتن فلہن نصفو کدا ملی لر یا ووا نو نم مال دا دی لر شو او نم مال دا بدا نورو وارسانو شی کدا ملی مورمشتا پلارمشتا لورمشتا نو نم مال با لور تا ورکلی شی او شپگم ایسا مور تا
او شپگم پلار تا لکه شپگ جیره بازمه کرا نو دری جیره به ده لور شلا یو جیره به ده مور شو نو سلور شو یو جیره به ده پلار شو پینزه شو یو جیره پات شو اغیر ده پلار شو نو ده پلار تا یو حصہ پا فرضیت ورکلی شلا او دا بل جیرب داوتا پا عصوبت باننی ورکلی شو دا الفاظ دا علمی میراث دی فرضیت و عصوبت اصطلاحات دی دینا پس دا والدینو دا مور او دا پلار حصے اللہ پاک ذکر کی نو دا دوی دری حالات تی مور پلار دوالا جم دی دی او دا ملی اولاد همشتا الکوی کجنے نو شپگم حسا دا پلار پا فرضیت باندی دا نور وارثان کا اولاد وی کا خزوی کا خاون وی اب آغوی تو رسیگی او بعض حالاتو کے صحیح سب پاتی شی اغا پاتن بیا پلار لورکلی شی دشپگم حسین علاوہ پلار تورکلی شی لکدے تیرا مسئلہ کی مدرتا ہوئی یو مور یو پلار یو لور نو پلار شپگم ایسا پا فرضیت لاغشتا یو شپگم پاتشو اغاوتا پا عصوبت رسید او دویم حالت دا سیدی چه دا مردا اولاد یا رون خویندی نشتا او مور پلار تینا پاتی دی صرف مور او پلار رون خویندی نشتا او بچیم نشتا و ورثو ابواهو مور پلار تینا میراث اوڑی پلے امہ الثلث مور لدریم ایسا نو باقی دو دریم دادا پلار شوی مال بدریز آئے شی یو ایسا دا ملی دا مور او دو ایسے دا پلار او دریم حالت دارے چی دا ملی بچی خونشتا خرون خویندشتا او دوا یاد دو نزیاد تی رون خویند دوا یاد دو نزیاد نو پتا سی وقت کی مال بشپک زائشی نو مور لبشپکم ایسا ورکی او باقی پینزه سے دا با پلار تورکلی شی او رون خویند با دا پلار پا مخ کی محروم شی که یو بندہ وفات شو یو پلار دے یو مور دا یو زوی دے نو پلار لشپگما مور لشپگما او باقی مال دزوی شو دشپگ زائکا یو حصہ دا پلار یو حصہ دا مور او یو حصہ دا ملی دزوی دا سلوری سے سلوری سے دا ملی دا زوی شدی یو دا پلار دا ملی دا پلار یو دا ملی دا مور او سلوری سے دا ملی دا زوی او کدی سرا خزا یا خاون پاتی وی یو سرے مرشو یو خزا پاتی را یو پلار یو مور یو زوی نو چه دا ملی زوی شتا نو دا ملی دا خد اتم ایسا او دا پلار شپگما او دا مورم شپگما او پات مال دا زوی بشی نو طول مال با سلیری شسی کی
سلیری شیسے بولے کے دا خز ایک بٹا اٹا دا پلار ایک بٹا چے دا مور ایک بٹا چے دا ایک بٹا چے ایک بٹا چے اور ایک بٹا اٹ دا دیزو زا فیقل چوبیس رازی نو ٹول مالوا سلیری شیسی شی نو پا چوبیس کے ایک بٹا اٹا آتما اگر تین جوڑے گی اور ایک بٹا چے پکی چار جوڑے گی بل ایک بٹا چے چار نو دا منی دا خزے پسلیشتو کے دری حصے دا پلار پسلیشتو کے سلور اور دا مور پسلیشتو کے شپگم سلور نو سلور اور سلور اتو اور دری یولس ما بقیت دیار لس پاتی شو اغیر دا منی دا زوی شو او که دا ملی زوی نو لوری وا دا ملی یو خضر یو پلار یو مور یو لور نبیا دا ملی دا خضر اتما دا مور شپگما دا پلار شپگما خود لور پک نیما یو لور دا نمال بسلیرش اسی کی بسلیرش تو که اتما دری دا خضر شپگما پک سلور دا پلار بلش پگم پکی سلور دا مور او دولس پکی دا نیمه دا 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 لور طول چه راجمه که نو دیشو یوی سپاتی شلا ابا پلار لور کو پا حصوبت نو دا پلار سلور پا فرضیت او پینزم یو پکی پا حصوبت نو پسلیرش تی جیربو که دری جیربه دا خزی او سلور جیربه دا مور دولس جیربه دا لور او دا پلاری پینز جیره با رسیدن او که صرف دا ملی مور و پلار دی نمال به دره زایه که دره میسا دا مور او دو دره می دا پلار او که دا ملی خدم پاتی دا مور و پلاریم پاتی دی نو دا ملی خدیلا چه بچی نیشتا نو سلورم ایسا باور که او پاتی حصے چی دی اغدری سے پاتی شی نو سلس دا ما بقیا دا دا مور شو او دو سلس دا پلار شو نو مال با سلور زایا کی پا سلور ایسو کی یو ایسا با دا ملی خزل ور کی دری سے پاتی شی دا دی دری ایسو دری ما دا دا مور شو لا باقی دوا دا پلار شو او که خزم را شلا خاون تی پاتی شو او مور تی پاتی شو پلار پاتی شو نو دا خاون نیم کیگی چی بچی نوی نو نیم مال بے دا خاون شی او پاتی نیم اغی که تریم دا مور او دو دریم دا پلار نو طول مال با شپگ زایا کی نو پا شپگو که با خاون لدری سی ور کی او پاتی دری شوی اغی که یوی سا دا مور او دوی سی دا پلار او که یو سره مر شو بچی نیشتا او خزم نیشتا یو مور یو پلار او دو تنرون خوین دی یا دیر سکار نا سکار سنگ چیوی نو مال به شپک زایه که شپکم دا مور او پینزه جیروا ده دا پلار شو او رون خوین دی محروم یوصیکم اللہ اللہ حکم کی تاستا فی اولادکم پا حق دا بچوستا سکی لذکر یوم ذکر دا پارا مثل حد الانثیین پا مثل دا حسید دو مونسو دی فا ان کن نساء کچریوی دا بچی نساء زنانا فوق اثنتینی دعایا دا دو ندیر فلہن ثلثا ما ترک ندیر پارکی گی دو درے میں حصے دا آغی مال چی دی ملی و تپریخی وی و این کانت واحدتا او کدا لوری ووا فلہن نصف ندیر پار نم مال کی گی ولی ابویہی لکل واحد منہم السدس او دا مور و پلار دوالو دا پارا
ولک اب وہی او دا مور او پلار دا پارا لکل واحد ہر یو دا دیدوارو دا پارا من ہما دا دیدوارو نا اصو دو سو شپاگم آحسا شپاگم دا مور شپاگم دا پلار من ما ترکا دا اغی مال نا چی دی مڑی پریخوی ان کان لہو ولد پا دی شر چی دا مڑی بچیوی کدا مڑی بچیوی زویوی کلوروی یووی کگنوی نو دا مور شپاگما دا پلار شپاگما فإن لم يكن له ولد کچر دیدی مڑی بچی نو وورثه ابواه او میراس اولاد دی مڑی نا ابواه مور او پلار فلی امه سلسو نو دا مور دا پار دریم حصا او باقی دو دریم دا پلار وإن كان له إخوة كچر ددي مړي د پاره إخوة نرونو دوتا نرونا يا خوې نوي فل أمه الثلث نو مور د پاره فل أمه السدس نو مور د پاره شپږم حصدا من بعد وصية رسو د وصيتنا يوصي بها چې دا مړ په وصيت کوي او دین يا رسو د قرضنا د دې مړي چې څومره مال پاتې شو اول به ترې نه ګور کفن وکړی شي نبیا بتنا قرض اخلاص شي نو دا قرضونه پس که وصیت کړي هغه وصیت باندې را عمل وکړي شي نو دا هغې نه پس به بیا تقسیم د مال کیږي آباؤکم و ابناؤکم لا تدرون ایهم اقرب لکم نفعا د مور پلار او د بچو بارہ کی اللہ پاک حکم کی آباؤکم ستاسو دا مور پلار و ابناؤکم او ستاسو بچی اصول او فروع لا تدرونا تاسو پوئیگے نا ایہم اقرب لکم چه کم یو تاسو تا دیر نزدے دی پا اعتبار دا نفی کم یو بتا تا دیر خیر در ارسی نو تا پا تقسیم پوئیگے نا کله به پلار له ترجیح ورکي کله به زوی له ترجیح ورکي نو زیاتې به د نه وشي نو دا حصې الله تا ته پرې نه ښودلې او په خپله باندې یو قانون جوړ کړ د مور پلار ځان له حصې د بال بچ ځان له پخپله الله مقرر کړي الله حکیم ذات ته چې کوم حصے مقرر کړی دي خپه حکمت باندې برابر تقسیم کړی دي او بندل اختیار ورنه نک زکه دته کله یو د فیض اختیاری کله وته بل یقینی علم د بندر پاره مشکل دی د فیض په ځای به نقصان وشي نو الله یې شی مقرر کړی او پا دی حصو کے دا چارائی لا دخل نشتا کمیز یاتے پا دی کسوک نشی کولی نو دا خلی حکم خب اطمینان دزو قبول کا آباؤکم ستاسو باباگان پلار لکا و ابناؤکم او ستاسو بچی زامن ستاسو لا تدرونا تاسو تا پتل لگی ایهم اقرب لکم چه کم یو تاسو دا پار دیر نیز دے رے دا دنیا پا اعتبار دا آخرت پا اعتبار کم یو دیر نیز دے رے نفعا دا جہت دا نفنا کم یو بدتا دیر خیر دار ارسائی
فريضة من الله دا مقررتيا دا الله دا طرف نشغلا فريضة من الله دا حكم مقررتيا دا الله دا طرف نشغلا إن الله كان عليما حكيما بيشك الله پاك علم والو حكمت والا دي ولكم نصف ما ترك أزواجكم اس دي دي كي دا خزي او دا خاون دا ميراس حصا الله پاك بياني نو دا خد و دا خاون پیسو کے دا خاون دے مخ کے ذکر کو او خد رستو ذکر کی دا ولی وجہ شاید چی داوی جی خد وفات شی او دا دا مور پلار پکور کے وفات شو دا خاون کور کے نا او مال حال دا خذ مور پلار کرلی او خذ مرشولا نو دا دی خذ مور پلار دی سڑی دا سور کول زلی نغواری پر دی سڑی دی لورم ورکڑی و بال بچی نیشتا لورم مرشو دی زمان سدیو سو دا زم پر دی دی نو دل دا حسی ورکولو نا دا سی ارخ کئی نو دا دل دا حسی احمیت ظاہرولو دا پارا اللہ دے مخ کے ذکر کر دا صلیح سا مخ کے ذکر کر جے دل اخپل برخ ورکے دا دے زیادی مخنیوی اوشو دا شوہر حصا مخ کے بیان کرے شو نکدا کم زنانا وفات شلا او بچی نو نو دا دے خد پا مال کی گور کفن او کسا قرض پیوی اغد ادا کریشی او کسا وصیت کرو نو اغد دا دریمی سے نور کریشی نو بیا با دے خاون تا نم مال ور کریشی دا دے خد پا مال کی دا خد پا ترکا کی دے خاون تا با نم مال ورکلیشی او دا نم مال دا دے خز مور پلار رونا خوین دے وارسان دی اغیط با ورکلیشی کد خز بچی نو دا خاون تے نم مال او کد دے خز بچی ہو نو کده دی خاون نوی هم او کده دن مخ که بل خاون دو داغه نوی هم خو کده خزی بچیو نبیا به دی خاون تا سلورم حصه ورکلیشی او نور دره حصه بچی مور پلار اغیط بورکلیشی او که سلی مرشو نکده دی سلی بچی نو نو دے خد تب سلورم حصہ ورکلیشی او نور مال والے سڑی نور والے سان تملوشی او که بچی او نو دے خد تب اتم حصہ ورکلیشی او نور مال دا بچو دا مور پلار وغیرہ او که دے خد مہر پہ پاتے ہو نو دا مہر با دا سر ورکلیشی میراث دا خد دویم حصہ دا اول حصے مہر دے مہر با اول ورکلیشی او دا میراس اتم ایسابوتا یا سلورم ایسابوتا رست ورکلیشی کچر دا دے سڑی نور مال نو او تم را مالو چا غیر طول خزل مہر کی ورکلی دے بس طول غیل ورکل دا میراس تقسیم پا کیا رشتہ لینا وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ
خاوندانو ته خطاب دی ولکم اے خاوندانو ستاسو لپاره کیږي نصف ما ترک ازواجکم نیم د هغې مال چې بیبیانو درته پریښي وي الم یکن لهن ولد که د دې بیبیانو بچی نو که دا کومه بیبي وفات شي او بچی نشته نو د خاوند دی نصف فان کان لهن ولد که چېرې د دې بیبیانو بچی و فلكم الربع خاوندان استاسو د پاره څلورمه ایسه ده مما ترکنا هغې مال نه چې دې ښځو درته پریښي وي من بعد وصیت رستو د وصیت نه یوسینه بها چې دې ښځو په هغې وصیت کړي وي او دین یا رستو د قرض نه ولهن الربع دې بیبیانو د پاره څلورمه حصه کیږي مما ترکتم د هغې نه چې سړو تاسو ورته پریښي وي سړی مړه شو ښځې پاتې دي نو څلورمه حصه الم یکن لکم ولد که چېرې ستاسو بچی نه وي فان کان لکم ولد که چېرې ستاسو بچی و فلهن الثمن نو دې بیبیانو دپاره اتمه حصه کیږي مما ترکتم د هغې مال نه چې تاسو ورته پریښي وي من بعد وصیت رسته د وصیت نه توثون بها او دین چې تاسو پرې وصیت کړي وي او دین یا رسته د قرض نه. ګرانو محترمو اورېدونکو دا کیسټ پتا ستا پېښور ښار کې بیرون کچرې گیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کیسټ هاؤس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. ټیلیفون نمبر دی 255-29-12. نو الله پاک د وصیت د دې شان اهتمام کړی دی د قرض نه مخکې ذکر کړ چې په دې کې د کوتاهي ونکړی شي. گورا قرض پا هر مڑی بانے نوی هر مڑی بانے ضروری نہ چ قرض وی او که قرض وی نو پا جنب اخلاص کری وی او که پس دا مرگ قرض ہو نو دا قرض ورکولو والا بندا اغستر کے کلکی وی او راشد دا مڑی وارثانو توی ساسو پا پلار میں دومر روپے گی را کرالا او دا ملی وارسانیم ولا ورکی نو دا قرض مطالبه والا شتا او قد پا زور و پا قوت غواری پا کلک استرگ غواری پا کشر میدل او تاخیر نوی او چه دا چار پار وصیت شوی دی ناغوی زخوی رشتدارم نیما او مفت که غستن لی ناغا چه غوالی نا شرمیگی ناغا شرمیگی غستیه نیشی او دا ملی وارسان پی چشم پوشیو که نیور کئی نو اللہ دا قرض ها نا مخ که مخ که دا وصیت دریز اللہ حکمو که چه گواری پا وصیت که کو تاہیو نکه خام خواه ورکه. نو دا ملی دا گور کفن دا قرضو او دا وصیت نافذ کول نرستو مال با تقسیم شپا وارثانو باندی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. اعوذ باللہ